اول بيكي تروش دي جماعه الخزانه ډیره ډیره میرا بونی ډیډلی کلا ډیلی کوټلی کلا نو دا چرغله دی وېد مراد بازار خدای دې لري دا کا سچ ټول عمر لگے دی ار چا په مړی ژوند کې دو سیرو سی دا جزانو دی ورور ودا دے خرځه شروع کیږي ګلونه ولا ګوللو مزرغلی او خدمات ټول مسافر ته دا و سلام دوه ویل چې څوک ګوره لایک کې فالو کې سبسکرایب کې کمرانو سلام ولا ګو پوسو ہیں جته ورته جمعایا سمراجی مو فیملی ممبر دی مے پر منگم ملگری چکو نی چونو تے موی طرف دو سلام سپیشل سی پاگے بتشتا ہوں نے نور پجے تشتا ہوں نے کے لگے دو سلام ٹول تو تو کورونا دا کدی غریب سڑی پجے خون سی تر زوی الگ چی ما کنے بے دیوامو کرے می تر زوی می تر زوی داوتی اے گولن پر کو نہ گاش خیر اسا خبر بو چکو دا اس کو 4 بجے تے مش کیشل دے 4 دے 4 بجے دی گڑ جان دے بے بودلے جو کنے 4 بجے گی کا اپ ڈاؤن شروع ہو گئے مست بات لگی موجودہ جگہ تین جو کنے مجھے بس کھڑے رہے نو پھر تلا دی جو کنے دے دوں تو کم یو پر کر دیا نہ تلا دے بدل دی کہ دینے بے سو خبر کی بہت عشق نو گلا کو تنا نہ کہے تو کہ پس دو ویڈیو انہیں کا تو ویڈیو کر بیٹھا رہے کہ دوست جو ہے کہ کر لیٹ نہ کہتا صحیح صحیح بات لگی نو بدو اور نہیں کھانا لگا دی گلی نہ مولی نہ لگی او چې کوم د کمران د تل کې شیر ویره مخ شیر ته دی دې پیدا نشونی دا نه پوهه مې مې نه وسی بیا دې خو له خمزه ته دا هم وسو ها نه کوم ها دا مخ شیر پکې چې بیا شیر وکوین ها او بس دا سچ څه نظر خبرې وکي ایم مو مشه د ښه خبرې سیدی صحیح ما دا غوښتل نو تاسو خپل یقین وکي چې زه خبر کې پاتې شو خبرې ما وړه نظر نه نظر کینی سره خبرې کوي کړه کینی سره نارنګ خان څنګه کار وره اوس نه بیا یو دې پوه ځان دا یو دې وکړه اواز ما ته به خبر درسه تاسو به کې پاتې شي نو ما خبرې کوي زه مو تر بار ځم زه نه خبرې شهر دې پکې ونه مې دای مو نه سي او چې وګورې نه راوړم زه ما کول پکې نه قسمت لنا خراب ده وعليكم السلام دير ظلموني بقولك انا سبيك السلام علیکم وعلیکم السلام ڈیلی کوٹلی کلان پیج نا مستو سلام ٹی وی دو دی پرویز ما دی زوی عرف شیخ یعنی ګلونو پروګرام دی نو ټول ترغلی د تر په ټول د نیو راځي ځانس او دا کوم نغلی دی دا سلام په کوم سفر تا او څه دې ګور هغه ته دا سلام وعليكم السلام خوشاله او ورسره تا امين ډیر ډیر مننه او چینل لایک کې سبسکرایب کې او شیر کې ګوره ضروری دی ګوره ډیر ډیر مننه او زه به کتور اتوشا خبر کو هر سه تا زور نسی بالکل دانو بودی چیزا خرید دی من دارم ٹھیک خبر هر سه تا زور نسی کوئی چیز چی کوئی کی کو فور کے اس نے بھی صحیح بس سبھی یو خوشحالی تو خیر اللہ دے بخیر سو کی آمین او اید بس گرن لگی دی وڑ لگی دی بس سو مستی کی مجھ خپل کو وڑ لگی ویر شو لگی دی سٹنگ می ہو دی ٹنگ مانگ لگی شو بس
زه بچا وړي کا ما بیا جدي جهد وشو بس دا دو ورانه شنه ده او زګه چې دور یو جام شنه ده چې دا پېلېم ته یې چې سترګې ته بول زی دغه دی پېلې لګایي متونه کی او ویني با لاګي جنن پکې خطو ورته دي دغه د راج دغه موته کلی دبل چې کوم اپیز دغه موته کلی خوش بي دوی نه خو نو پکې چا و چې نو پکې هغه و چې دغه موږ نه کوم مقاله بل چا دا شاخه برغنه دا کنه دونه سره لګه الګه نه کته پکې څنګه کوره خټاک پلی راوغه مړه غلګ لوست راکو نو وړي ګره غلا نه دغه هم نه د پلی دا و کوله بس دوه غلش دې وو دغه پکې دې موته کې دا کې ما و ولا کوم څه دغه ني السلام علیکم ڈیلی کوٹلی کنان وید میرا سیف ڈریڈر امیر بونی چھو تو سو یو زلی بیم رونڈے بس دو خان دقا دے گلو ندی لگیا دی دو ملگری بکی لگیا دی خدمت بکی کی مجھے بکی اپلا حضری ہوگا چھو دو ویڈیو سو بری مجھے چھو دو ڈیڈر رو براک شی بس دو ملگری لگیا دی دقا دو سو بکی چھو پرشا کھاڈر امیر بونی دو مصفر دی دو مصفر دو دو سلام مصفر دی ها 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 ها
خلق دي دخلت بدا بده بلا بلا بتون كده لا لا جاي ريكاردين بيجي لا جاي 3 مليون بس Ну, сайи носли, когда вы встречали. На нас сайи, не, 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 ونه ولگی دو خلوکسون خیر دادم رو غنو شو ها دژ گوش کارپول شو ها من نور الله ک زګه چې وبام کې وسامو کللا نو دې لکه کور به نه کیش اسه په کورم نه ده کنا چې په دې خلک موت دي نه دا سره دی پلاستیکي کور چې پیله دوست په مينو خلک دي کې مينو یو پس ورګي چې سبا ده ته بل زګم به دا غسی دی کې وو چې تاسو داسې متونه کې وای هغه کې اړ یو کاس بس نن زبا بس دغه دغه شي یو کاس په دروړي دا شي دی بالکل دغه شي دا شي ولا نه نه هغه کی شي ځان سره یوړې دا ته ټول نقصان کی ما دغه خلک لګې دي او بعد لګې دي او کاشي خډیر شرمون نه قصي ها لګې دي دی یو نه پری دی اینه او زګرا او زاسا کی سره دا و دا دا کې څه نه وی رمار هو دی ها ازا گرمی دازا دوبه که سنره ای ریواج دکنه مالکا دا سی ریواجون ها خوشا خبرانه دا این اوش لکه الیکترانیک سامان که جیب که پراتی واچه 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 چه شوائی دراشا ها چه واده که ای کنه واده که دو بروری دو دو چی دی کنه ها السلام علیکم و علیکم السلام سلام میرو یارانو دوستانو تا موی طرف نطولو تا مبارک شد دو موی وده پخشوله که دو کن را هون دی و اپتی پرین سالو بجه گوار جان دی تو پرین سالو بجه گوار جان دی که مونو سو پاتی به نوزه طول نبخنه بولا ما پوش بی زخول من دو تلو کیو ما و کسو کرو نپاتی به طولو تا خبر ده پوش بی رای خوی اللہ پا مون دو مو دو سو مو دو خوشی سو میه بل تا کور ده نو دا دشی دشی میه بل تا کور ده